हाय زما نوم سجاد خان او د چینل نوم دی سجاد خان پښتو 4014 زمونږ په یوټیوب باندې دا دویم چپټر دی او د دې نه مخکې ما اټامیک سټرکچر کړو دا اوس دی د فندامنټل اف کیمستري او په دې کې تقریبا موږ هر یو ټاپک کور کړی دی بس دا اخیری آی تھنک چې د ټولو نه ون اف د موست امپورټنت کنسپټ and that is the mole concept د مول کنسپټ چې کوم دی دا د ټولو د دې چپټر د ټولو نه اهم ټاپک دی دا شروع کوو جناب څنګه چې موږ یو دکان ته لاړ شو او موږ یو دکاندار ته وایو چې مال یو ډزن چې کوم دی نو بنانا راکړه نو هغه موږ له یو ډزن کیلې راکړي او ته ویم چې یو ډزن د چرګانو انډې نو هغه موږ له انډې راکړي او ته ویم چې یو کیلو چاول راکړه نو هغه موږ ته یو کیلو چاول راکړي کو زه ورته ویم چې یو کیلو چینی راکړه هغه یو کیلو چینی راکړي که دغه شان لیکوډ موږ اخلو نو هغه موږ په لیټرو کې اخلو جناب نو اوس اټم چې کوم دی موږ سره یو انتهایی یو وړوکی سیز دی اټم موږ څه ته وایو چې د سمالست پارټیکل اف میټر هغه سیز ته وایو چې هغه وزن لري او ځای ګیروي هغې ته موږ میټر وایو یعنې دا ما سره اوس یو میټر دی وزن هم لري او ځای هم ګیروي نو که دا زه په ستن سره واړه کټ کوم او هغه کې یو داسې پارټیکل راشي چې هغه نور نه تقسیمیږي نو هغه به ما سره اټم وي نو اوس دا سیزونه چې کوم دي دا به اوس موږ ډیل کوو څنګه جناب نو دا چې کوم دی انتهایی واړه پارټیکل دی دا اوس د دې سره ډیلینګ ګران شو دې دپاره چې کوم دی ساینټسټ راغله او هغې وویلې چې نن نه پس چې کله موږ اټم اخلو یا مالیکول اخلو نو هغه به زه په څه کې اخلم په مول کې به اخلم او د هغې دپاره چې کوم دی هغه د مول کنسپټ انټروډیوس کړه او مول څه ته وایي چې مول از د اماونټ اف سبسټانس ویچ کنټین ایوګاډرو نمبر مول یو داسې سبسټانس دی چې په دې کې به ایوګاډرو نمبر موږ سره پریزنټ وي او د ایوګاډرو نمبر چې کوم ویلیو ده نو هغه 6.023 انټو 10 کی پاور 23 ده دا د مول کنسپټ د ایوګاډرو کې دومره پارټیکل دی موږ سره او دا موږ په دې سره ریپرزنټ کوو یا د دې چې زه کوم دی نو سیکنډ ډیفینیشن داسې هم کولی شم چې مول از ډیفاینډ ایز د اټامیک ماس the atomic mass or molecular mass is expressed in gram are called mole. This scientist will chakala mole is defined as the atomic mass or the molecular mass is expressed in gram or called mole چې د یو اټم د هغې اټامیک ماس یا که یو مالیکول د هغې مالیکولر ماس زه په ګرامونو کې شو کوم نو دا به ما سره مول وي د یو اټم اټامیک ماس یا د یو مالیکول مالیکولر ماس چې دا زه کله په ګرام کې شو کوم دا به ما سره څه وي دا به ما سره 1 مول وي او مول چې کوم دی فار ایگزامپل مول موږ څه نه پرزنټ کوو مول چې کوم دی نو دا موږ د دې نه ریپرزنټ کوو ټیک شوه فار ایگزامپل مثال د دې څه شو مثال د دې شو ایگزامپل ما سره کاربن دی اوس د کاربن که زه تاسو ته ووایم چې یو د کاربن اټامیک ماس څه دی نو تاسو به ووایئ 12 AMU دا د دې اټامیک ماس شو اوس دا اټامیک ماس چې زه کله په ګرام کې ریپرزنټ کوم از ایکسپریس ان ګرام if the atomic mass of an atom is expressed in gram is called mole دا که زه اوس په ګرامونو کې وایم فار ایگزامپل ما داسې واغستو 12 ګرام دا 12 ګرام چې ما اوس کله واغستم دا څه شو ما سره دا ما سره یو مول شو دغه شان ما سره چې کوم دی سوډیم دی Na د اټامیک ماس ما سره دی 23 AMU اوس که د دې سوډیم دا ماس زه په ګرام کې والم 23 ګرام دا به ما سره د څه ایکول شي د 1 مول ایکول شي ما سره ټیک شوه دا د اټامیک ماس قصه شوه یعنی دا د کاربن اټامیک ماس دی که دا اټامیک ماس زه په ګرام کې واخلم نو دا ما سره مول شي دا سوډیم اټامیک ماس دی که دا اټامیک ماس زه په ګرام کې والم دا به ما سره مول شي ها جناب ټیک شو دا خو زه په ګرام کې اخلم د دې ماته پته زنګ لګي جناب
که تا ته څوک وایي چې ماله 1 مول کاربن راکړه نو کویله نه ده کویله ته به 12 ګرام کویله واخله دا هغه له ورکړه دا 1 مول شو. که تا ته څوک وایي چې 1 مول واټر ماله راکړه د اوبو 1 مول راکړه نو لاړ شه د اوبو کې موږ سره څو څیزونه پرېزنټ وګورو د واټر فارموله ما سره څه ده دا خو د اټامیک ماس چې اوس د مالیکولر ماس طرف ته راځو د ما سره د اوبو فارموله ده اوبو دوه پکې هایدروجن دي او د یو هایدروجن اټامیک ماس چې کوم دی هغه 1 دی او د اکسیجن اټامیک ماس چې کوم دی هغه 16 دی. ټیک شو نو په دې کې دوه هایدروجن دي دوه د دې شو او 16 16 د دې شو د دې چې کوم مالیکولر ماس شو اوس دا مالیکول له دې ماس ته به څه وایم مالیکولر ماس دا 18 AMU چې کله ز په ګرام کې شو کما 18 ګرام واخلم دا به ما سره د 1 مول برابر شي دا به ما سره د څه برابر شي 1 مول. یعنی که تاسو څوک په ریل لایف کې وایي چې د دې به د ریل لایف سره څنګه کمپیریزن کو څنګه به وسره موازنه کو نو جناب که تاسو څوک وایي چې 1 مول اوبه مال راکا نو 18 ګرام اوبه وتله دا ول ورک دا ول 1 مول. که تاسو څوک وایي چې 12 ګرام سوري تاسو څوک وایي چې مال 1 مول کاربن راکا 12 ګرام کویله ورک دا 1 مول شو. د دې نه علاوه ټیبل سالت چې کومه ده موږ سره چې کوم په کورونو کې مالګه یوز کیږي د هغې فارموله څه ده سوډیم کلوراید سوډیم کلوراید. اوس په دې کې موږ سره دوه قسمه اټم دي یو چې کوم دی سوډیم دی د هغې اټامیک ماس موږ سره 23 دی او دویم چې کوم دی نو هغه کلورین دی د هغې اټامیک ماس ما سره دی 35.5. د دې دوانو نه چې کله زه جمع کم د دې دوانو نه ما سره راځي 58.5 58.5 دا چې زه کله په ګرام کې شو کوم نو 58.5 ما سره ګرام شو اټ مین چې دا ما سره څه شو 1 مول سوډیم کلوراید شو. یعنی که تاسو کوی چې 1 مول مالګه ماته پکار ده نو تاسو وکړه لاړ شه 58 ګرام سالت چې کوم دی په سکیل باندې وتله 58 ګرام سالت چې کله ته په سکیل باندې وتله په تل باندې دی وتله د تاسو 1 مول شو. ان چې څومره د هغې اټامیک یا مالیکولر ماس وي یا فارمولا ماس وي فارمولا ماس موږ هغه چاته وایو چې کوم آیانیک کمپاوند وي لکه سوډیم کلوراید کیلشیم کلوراید میګنیشیم کلوراید چې کوم موږ سره آیانیک کمپاوند وي د هغې مالیکولر ماس ته یا د هغې د کمپاوند ماس ته موږ څه وایو فارمولا ماس ورته وایو. نو چې کله کم یو کمپاوند ته په مولز کې اخلي د هغې چې څومره اټامیک ماس دی یا څومره مالیکولر ماس دی یا څومره فارمولا ماس دی هغه په ګرام کې ولا هغه به تاسو سره شي هغه به تاسو سره مول شي. یعنی د سوډیم کلوراید که اوس تاسو څوک چې 1 مول سوډیم کلوراید راوړه نو 1 مول سوډیم کلوراید 23 چې کوم د اټامیک نمبر د اټامیک ماس د سوډیم دی او د کلورین اټامیک ماس 35.5 دی دوه چې جمع کوم 58.5 ګرام 58.5 ګرام مالګه چې زه واخلم دا ما سره څه شي دا ما سره د 1 مول ایکول شي. ټیک شو دا ما سره د 1 مول ایکول شي. نه دغه نه علاوه چې کوم دی نو تاسو یو بل اگزامپل هم غوښتئ شي لکه ما سره C6H12O6 په دې دکانونو کې به تاسو لیدلی په خوا به په دغه کې د نقل لپاره نوي پیپونو کې ګلوکوز چې ورته موږ وایو سپین غونډه کې پاوډر وي اکثر د بیماران ته ورکوي په بو کې چې یا داسې په تلی کې هم خوړی شي خواږه غونډه کې پاوډر وي دا تاسو کو چې ماده د ګلوکوز 1 مول راکا. اوس د ګلوکوز فارموله دا ده په دې کې څه دي شپږ پکې کاربن دي او د یو کاربن چې کوم د اټامیک ماس څه دی هغه 12 دی نو څه به شي 12 ضرب چی پلس 12 هایدروجن دي 12 چې کوم د هایدروجن دي نو 12 1 پلس د اکسیجن پکې شپږ دي نو څه به شي د یو اکسیجن څه دی اټامیک ماس 16 دی کنه او ټوټل شپږ دي د نه سره راځي 12 چک 72 پلس 12 پلس 16 چک 96 دا چې زه ټوټل جمع کم نو 2 او 2 4 او 10 84 پلس 96 180 ګرام چې زه واخلم ګلوکوز دا به ما سره د څه ایکول وي 1 مول اف ګلوکوز بشي دا ما سره 1 مول اف ګلوکوز بشي ما سره. دا کانسپټ انتهایی اسانه دي خو
خلک یې چې کوم دی نو پړاوی ډېر په ګرانه طریقې سره چې د هغې په وجه باندې دا سټوډنټس ته په دې کې زیاتره مسلې راځي. اوس په د دې فارمولې ته موږ ځو چې دا به موږ کیلکولیټ کوو څنګه. ټیک شو؟ ها جناب نو اوس راځو چې دې فارموله چې کوم دی نو هغه موږ څنګه دا به موږ څنګه کیلکولیټ کوو. آی هوپ چې دې ځای پورې به تاسو کلیر شوي یې. د دې چې کومه فارموله ده د مول نو هغه څه ده مول از ایکول ټو mass in gram divided by molar mass. کله چې موږ مول معلومو نو mass in gram به اخلو به او molar mass په کوم دی لاندې اخلو. اوس لکه فور ایگزامپل ماته یو کوېسچن کې ماته دلته راکړی دی چې کیلکولیټ کوېسچن کې ماته راکړی چې کیلکولیټ د مول ان د 60 gram of CO2. Calculate the mole in 60 gram of CO2. یعنی په 60 ګرام کاربن ډای اکساید کې چې کوم دی نمبر اف مول کیلکولیټ کا. نو اوس دلته ما سره څه شو 60 ګرام د څه اکای ده د ماس اکای ده کنه. ماس موږ په څه کې اخلو په کېجی کې اخلو په کیلوګرام کې. نو ګرام ما سره د ماس اکای ده. نو دلته به زه د ماس په ځای باندې کم دی نو زه به څه پوټ کړم 60 په پوټ کړم دا به شي 60 ډیوایډ بای مولر ماس. موږ څه ته وایو مولر ماس چې کله یو اټامیک ماس زه په ګرام کې ریپرزینټ کړم نو هغې ته موږ مولر ماس وایو یا ورته مول وایو. نو کاربن ډای اکساید کې ما سره دوه قسمه اټم دي یو راسه کاربن دی او دوه راسه اکسیجن دی. د کاربن اټامیک ماس 12 دی او د اکسیجن چې کوم دی نو هغه څه دی 16 دی. نو 16 دونه 32 प्लस 12 څه شو 44 په پټ کما ګرام. دا او دا چې زه کټ کوم نو ما سره به څه راشي انسر 1.36 سمثینګ به داسې ما سره راشي مول. ټیک شو؟ نو آی هوپ چې تاسو ته به دا کلیر شوی وي. یا تاسو ته یو بل کوېسچن څوک وایي صحیح ده دا کوېسچن درته اوس لکه څوک چینج کړي فور ایگزامپل هغه درته داسې ووایي چې یا مول mass divided by molar mass in gram divided by molar mass. او تا ته وایي چې کیلکولیټ د ماس ان ګرام اف سو یو ماس چې کوم دی کیلکولیټ کا په څومره څه کې 5 مول کاربن ډای اکساید دا کړی دی چې د ماس معلوم کا. صحیح شو؟ نو 5 مول د مول په ځای باندې به زه پوټ کوم چې کیلکولیټ د 5 مول کیلکولیټ د ماس اف 5 مول کیلکولیټ د ماس اف 5 مول اف کاربن ډای اکساید. نو ما سره اوس څنګه 5 مول ما سره راکړی دي از ایکول ټو ماس نه دی راکړی ماس په معلومو او مولر ماس چې کوم دی نو هغه ما کیلکولیټ کړ 44. دا اوس دلته په ډیویژن کې دی دا چې د ایکویلیټي نه دی غاړې راوړي دا به څه ته چینج شي دا به ملټیپلیکیشن ته چینج شي. دې له چې زه به کوم څه به شي 25 2 خطا 25 و 2 22 ګرام 220 ګرام. جناب دا دومره آسان دا دومره ګران هم نه دي او دومره آسان هم نه دي چې اسوک دې په تاسو پوي کې او دومره ګران هم نه دي چې تاسو دې په پوي نشئ. خو بس دا چې د پړای طریقه چې کوم دی د خلک لګ ګران نه وای خوب چې دا بس تاسو سمجھ کې راغلی وي په بل ویډیو کې ملاويږي تر هغه د اجازه غواړم. الله پامان. ثانک یو.